زه جناب خان زمان کاکړ صاحب ته خواست کوم چې راشي ملګرو درو استقبال یې وکړي د پښتون ژغورنې فدرېشن ځوانان دې درو استقبال وکړي جناب خان زمان کاکړ صاحب بسم الله الرحمن الرحیم د پښتون سټوډنټس فدرېشن په دې درنا او پرتمینه غونډه کې ناست د عوامي نېشنل ګوند پښتونخوا صدر ایمل ولی خان صاحب په صدارتي مجلس کې ناستو نورو مشرانو ګډونوالو د پښتون سټوډنټس فدرېشن ځوانانو ملګرو زه تر ټولو مخکې د پی ایس ایف یو جان مننه کوم چې په دې دومره درنه غونډه کې مونږ ته د ګډون او څو خبرو موقع راکړله او زه به هڅه کوم په افغانستان کې یو اصطلاح استعمالیږي سر خلاصوونکي خبرې چې یو څو سر خلاصوونکي خبرې وکړم امن سیمینار دی دا داسې الفاظ لکه امن دا ګارډ ورډز دي دا فری فلوټنګ ورډز دي د دې لږ تشریح کول پکار وي چې زموږ د دې نه مطلب څه دی موږ امن څه ته وایو یو عمومي تصور وي د میډیا تصور وي ګرین نریټیو وي د امن د ډیموکراسي د هیومن رائټس او بل د خلکو تصور وي د اولسونو تصور وي د زپلو خلکو د ربړېدلو خلکو د غریبانو خلکو د مزدورانو او د باچا خان د ضد استعماري تحریک د پیروکارانو ملګرو تصور وي د امن زمونږ د امن تصور یوازې د وینې نه تویدل نه دي مونږ امن یوازې د ګولۍ نه چلېدلو ته نه وایو د بم نه پټاوېدلو ته مونږ امن نه وایو زمونږ امن زمونږ د پاره امن له ځانګړو شرایطو سره تړلی دی د ځانګړو له خاص سرکمسټانسز سره تړلی دی که هغه سرکمسټانسز په وجود کې را نشي که هغه شرایط قائم نشي مونږ باور نشو کولای چې مونږ امن لرو یا په امن کې ژوند کوو د باچا خان د پیروکارانو د پاره امن او غلامی په یو ځانګو کې نشي ځنګېدلی د باچا خان پیروکاران هیڅ فکر نشي کولای چې قام به غلامۍ ته تسلیمیږي او بیا به امن قائمیږي ازادي او امن دا د یو بل ورور او خور دی دا نوکورې دی ازادي او امن داسې سره تړلی دي لکه لر او بر یو افغان ازادي او امن داسې سره تړلی دي لکه پاکستانی ریاست او دهشتګردي دا څوک له یو بله بېلولی نشي داسې چې کله بیا دا سوال به هم راځي چې مونږ ازادي وایو څه ته پرون ایمل خان په پېښور پوهنتون کې ډېرې بنیادي خبرې وکړې او رښتیا خبره دا ده چې زمونږ د زړه خبرې وکړې هغه وی یو لانجه ده یو تنازع ده ځکه ترهګري ده ځکه جنگ دی تر څو چې هغې تنازع هغې لانجې ته د پای ټکی نه یې ښودل شوی امن نشي راتلی خو له دې سره بیا د باچا خان او ولی خان پیروکاران ډېر واضح زړه او ذهن لري چې هغې لانجې ته
اغي تنازيتا دا پاي تكي چنگي خو دل كي دلشي دا فيصلا دا دي فيصلي حق پا اوسني وقت كي دا دي لانجي دا ختمولو اختيار پا اوسني وقت كي نه دا پاکستان لگوداگي رياست سرشتا نه دا افغانستان لگوداگي رياست سرشتا دا لانجبا دا اولسون ختمي کله ختمي کله پا دي توانيگي دا دي دا پارا مونگ لگایو سیمینارو نکو سٹڈی سرکلی کو پینزلس پینزلس گینٹے اولس اولس گینٹے شل شل گینٹے دا دا پاکستان نساب دا دا پاکستان دا میڈیا دا زپلو زینونو سر تیرو پا دی پویو چا اغا منزل تا بچنگ رسو دا کم منزل نشاندئی چا فخر افغان باچا خان دا خپل اخری آرامگا پا شکل کی مونگ تا پریخ دا مونگ چه دا امن خبره کو زمونگ ذهن تا دا افغانستان کشالا پڑون بنی پرست کی رازی ما چه کمی لانجه تا اشاره وکللا زبا وسیو حواله تا اشاره وکما پنون نسو آتنی وی کی پا ورزنی پختون رساله کی ولی خان لکلی دی چه ما تا فروری دا فروری گرد ایمال خان ستاسو تا وجو غوارم ولی خان وی چه ما تا زیاولک سی بوی چه مهاجر را غلی دی وی ما اور تا وخندل چه خا دا مهاجر دی او تاسو انصار یه نو تاسو دوی لسور کردی دی پا پاکستان کی دا خلق چراغلی دی دا مونگ ماجر نگنو دا دا ولی خان الفاظ دی ماجر تیز یا اولک توائی چراغلی او پا پیخور کی دی جای دادو نا جوڑ کردی دی زما پلار نا کال پا افغانستان کی تیر کرل چاور تا ماجر ندی ویلی مونگ دا دا پیرنگی کرخ لسر منونا او چکل موس پی ورسی ده یو منٹ تا پا رہے نا پریدو زمونگ دا اغوص دا ختمولو دا پارا دا دی اولسونو دا ازادی دا اخستلو دا استطاعت دا ختمولو دا پارا دا غطرهگری روانا دا لنن ندروانا لچلویختو کلو ام ندروانا دا مونگ چه دا کسخانه دا مونگ چه دا ٹکر دا مونگ چه دا اتخیلو دا مونگ چه دا اتمانزه دا مونگ چه دا بابڑی ذکر کهو یا دا مونگ چه دا لیاقت باغ ذکر کهو دا دیشتگردی نوا دام دا دیشتگردی پیخی دی دام دیشت خورولو او اغا دیشتگردی نن تر پا خواب پا منظم شکل کی روانه دا او دا چال خواب روانه دا اغم دیر واضح دی ایس پا دی که سشک و شعبه پاتی ندا دا دا اختر عبدالرحمن او دا زیاولک جاد اختر عبدالرحمن فارمر ڈی جی آئی ایس آئی اغبا ویل کابل مست برن کابل دی وس وزول شی او تاسو بیا ولی دل دا یوسو میاشتی مخ کی اغا سویس لکس شی راغلو پا بلینونو ڈالر پا دی افغانستان پا دی فساد کی زان ترا ٹول کریو او مونگ پاگا وقت کی لکه سلیم خان لالاوی مونگ دیر واضح ذہن یو دیر واضح بیانی لرلا چی ٹول عالم اسلام دا افغانستان دی کشالی تجاد ویل او پشای ٹول کپیٹلسٹ بلاک ولارو دا پختنو لیڈر دا ماکومو کامنو لیڈر خان عبدالولی خان پا جلسای عام کی بور تا فساد ویل مونگ پا اغا وقت کیم چه دا طول دنیا دا دے افغان دشمن پروجیکٹ پشا ولاروا مونگ پا دے باندی واضح ہو نن بهم دا ننم چلا مونگ سر سی کی گیا مونگ سر سی وشو دا زمونگ دا دے واضح ذہن دا دے واضح بیانیے دا دے سرگندی بیانیے سزا دا چه مونگ ترا کول کی گی مونگ دا پختنو پا وطن کی
د دې روانې ترهګرۍ دې ته جنگ هم نشو ویلی. که ورته وایو بیا به فریقین ډېر واضح کول غواړي. جنگ د دوو فریقینو ترمنځ وي. یو فریق خو پښتون افغان دی، بل فریق څوک دی؟ بل فریق پاکستان دی. دغه جنگ چې له کله روان شوی دی، دغه ترهګري چې له کله روانه شوې ده تر نن ورځې پورې، د دې مقاصد ډېر واضح دي. یو وخت افغانستان یو بفر سټیټ و. د دې ترهګرۍ له پیل کولو سره د دې ترهګرۍ په لار افغانستان له څلوېښتو کلونو د سټیټ د ډیس انټیګریشن له امله تیریږي. او افغانان پښتانه د دې خوراک دي، د دې هغه دي، د دې ډیس انټیګریشن وکټمز یو موږ ټول. او ورسره چې افغان سټیټ ډیس انټیګریټ کوي، ایټ د سیم ټایم پښتون نیشنلزم چې کوم دی دا به هم تر ګزار لاندې راولي. دا سوال نه پیدا کیږي چې افغانستان به تر ګزار لاندې وي او د فخر افغان پارټي به یا خاموش یا بغیر جانبدار وي. دا سوال نه پیدا کیږي. دا که مونږ په نور ډیرو شیونو کې مونږ لږ نرمه لږ سخته لږ مطلب معروض ته ګورو خبره کوو، خو دا ځینې خبرې داسې دي د کام چې په هغه کې مونږ خپل شاته پروت ایډیالوجیکل کیپیټل، خپل هیستوریکل کیپیټل مونږ نه پرېږدي چې مونږ به بله لار اخو. او دا په دیم چې دا کومه لار مونږ اخیستې ده، دا همدا د کام د بقا لار ده. داسې نشي کېدی که څوک دا فکر کوي چې استعمار له مونږ سره گزارې کولو ته تیارېدی شي، نو زما په خیال دا به خام خیالي وي. استعمار او امن دا کو اگزیسټنس نشي کولی. د پښتنو په وطن باندې با قبضوي، جنگ له ځانه سره مقبوضجات راوړي. جنگ قبضې ډېروي. دا جنگ نه دی، دا ترهګري. اټ از ا ټول آف اکسپینشنزم. دا د پاکستانی ریاست د اکسپینشنزم یو د توصیف پسندۍ یو ټول دی. د دې نه یې زیات څه حیثیت نشته. پاکستان پنجاب په دې وخت کې ځان یو اوریجنل امپایر ګڼي، لکه ایران، لکه روس، لکه چاینا. او پنجاب په هماغه نیو فارورډ پالیسی باندې روان دی کوم چې انګریزانو دلته انیشیټ کړل، لانچ کړل. هماغه پالیسی ده. تاسو سوچ وکړئ دا لارې ولې بندې دي؟ نن د طالبانو حکومت هم دی، دا تورخم او د چمن لارې ولې بندې دي؟ دوی غواړي، د دوی طالب یا بل التناس، دوی غواړي چې سټیټ افغان سټیټ ډیس انټیګریشن چې کوم پروسیس روان دی، دغه د لارو بندول په افغان سټیټ باندې پریشر سیوا کول دي. دویم، د پښتنو افغانانو د وعده تصور په دې د دې لارو په بندولو باندې دوی زیانمنول غواړي. په دې د دې لارو په بندولو باندې دوی تھریټ چې کوم دی، دا د طالبانو پروجکټ چې دی، دا ایکسټرنلایز کول غواړي. تاسو وګورئ دلته په سوات، په دیر، په بونیر، په وزیرستان کې بیا طالبان ځای پر ځای کړل او هلته یې لارې بندې کړې. پیغام یې څه دی؟ پیغام یې دا دی چې خلک په دې باور وکړي چې دا طالبان د افغانستان د طرفه راځي. خو حقیقت څه دی؟ حقیقت دا دی چې دا اوس د طالبانو رژیم دی، دا له کوټي کوچلاغا، له میرانشاه، له نوخاره او یو برخه له ایات آباده تللې ده. نن د افغانستان ټول واکو اختیار په لاس ورکړی. کلم پر د دې سیمې پر پښتنو یا پر بل یو قوم د افغانستان له طرفه حمله نه ده شوې. دا په کونړ کې چې کوم خلک ناست وو،
پاکستانی طالبان د ٹی ٹی پی دام دوی ورے گل سی وے ور کلا التے کینول او اغوی دلتا پاکستان نه دی پنخه کړی ام هغه خلک یې دلته هم پنخه کول کوم چې د دوی د دغه پروجکټ په حواله یو دې پروجکټ سره اتفاق لرل د افغانانو پښتنو شتمني انفراسټرکچر ملي شناخت هر طرف ته د ډیورنډ لاین دواړو طرفونو ته تر ګزار لاندې ساتل شوی تاسو سوچ وکړئ خلق په عوامي نیشنل پارټي باندې خبره کوي زنن هم داسې فکر کوم چې مونږ لا دا چې کم گزار په مونږ باندې شوی دی مونږ لا تر اوسه دې ته جوړ شوی نه یو چې هغه بیان کو مونږ لا هغه ژبه نه ده پیدا کړې چې هغه بیان کو په شمالي وزیرستان کې دا تاسو ته د ټولو مشرانو ته پته لګي چې د ضلع صدر یا د تنظیم عیسیت د نیوکلیسي په هغه علاقه کې په شمالي وزیرستان کې د عوامي نیشنل پارټي ضلعي صدر فضل حمید داوړ شهید کړل سو لږ لاندې راشه په بنو کې د عوامي نیشنل پارټي ضلعي صدر محمد اسرائیل خان وزیر شهید کړل سو لږ نور لاندې راشه پټان کې د عوامي نیشنل پارټي ضلعي صدر خان ګل بیٹانای شهید کړل سو پېښور خو دومره ووهلی چې لکه چې څوک هم پېښور یا پر اختیا یتیم اول غختو چې بیخی یتیم کې له بشیر خان بلور نه واخلې بیا تر سرتاج خان پوری دا ابرار خلیل دا رون بلور دا میا مشتاق دا لمزیب دا دس یو کیډر چې کم دی دا تر گزار لا په کراچی وست کې د عوامي نیشنل پارټي درې صدران په لپسې شهیدان کړل سو یوې شهید کړی چې مونږ بل وټاکلې هغه شهید کی چې مو بیا بل وټاکلې هغه شهید کړی په بلوچستان کې د عوامي نیشنل پارټي د صوبایي صدر کور ته درې لاشونه ورولې گل شول ملک عبید الله قاسی شهید کړل سو ارباب ظاهر قاسی یو کال مسنګ پرسنو قاسم مترزی شهید کړل سو مابد خان شهید کړل سو پته مرګره کې د عوامي نیشنل پارټي ټول تنظیم ټول کیډر والو زور سو د جشن پښتونخوا په موقع باندې دا د سوات ډاکټر شمشیر علی خان دا خلیل الله دا اشرف خان او بیا چی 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 تر کومه ځایه پورې هم ځې د عوامي نیشنل پارټي وجود د عوامي نیشنل پارټي ډانچا د دې جنگی کاروبار د دې فساد تر گزار لاندې راغلی دا دا ولی نن موږ ته خلک وای وای پلانای پی پی ٹی آئی سره خلک دی ال پلانې سره خلک دی ال پلانې سره خلک تا دوم ته دومره گزارونه دومره گزارونه پی ٹی آئی مسلم لیگ دا شیونه خو پرې دا ته دا دومره گزارونه پر دې پاکستان اسلامی جمهوریت پاکستان باندې وکا ولکه اته پته ولګی چې چرته پاتې دی ډیر لږ گزارې په 1901 کې پر وکړلې اکثریت ته بیل شو ته دومره عملې د پاکستان پر دې فوج باندې وکړي چې بیا اووم نمبر پاتې کیږي که پنځو سم نمبر پاتې کیږي پته به ونه لګي دا د باچا خان او ولی خان زور بنیادونه دي دا د دې خلقو او د دې ولسونو د ازادي جذبه او ارمانونه دي دا د دې شهیدانو برکتونه دي دا لکه سخانه واخلې بیا د ارنایت تر خالق داد بابړه پوری د اغه بادوري میړانو او جرأت مثالونه دي چې دا تیری کې په دې دومره دوزخی په دې دومره سنگینو او په دې دومره ترنګلو آلاتو کې ننم داسې ساتلې دي چې که په ځمکه په ګراوند باندې ښکاری نو یوازې عوامي نیشنل پارټي ښکاری دا نور چې دي دا بیا د پاکستان په کم ٹی وی سکرین باندې ښکاری یا به د فیض امید په دفتر کې جوړیږي یا ببل زئی یا ببل زئی په ګراوند باندې ننم عوامي نیشنل پارټي موجوده ده څومره میډیا ټرایل چې د عوامي نیشنل پارټي د قیادت کیږي ته دومره میډیا ټرایل د دوی د دې جنا وکړه چې بیا ورته یو ماشوم بابا قوم وایي که نه وایي چې څوک هم را پیدا کیږي دا ایمل ولی خان دی زه هیڅ دغه پاکي نه یم چې موږ د چا هسې خوشامدي وداو دا ځوان سړی دی د شپږ دېرش کلو
چورته وګوره یعنی په دې سوشل میډیا ته تاسو وګوره ل 1500 طرفونو په دې سړی باندې عمل روان ده چل څه شوی دی دا اس پی آر ټولز ټولز دته لګیا دي کنزلی کوي مذهبي دهشتګرد دته لګیا دي این جی او والا دته لګیا دي پروګرسیوز دته لګیا دي او انورټډ کاماز نوٹ کی کام پرستان په د پسې لګیا دي پی ٹی آئی خو پکی بیخی تر ار اد وتلی ده هغې خبره نه ده کول په کار چل څه شوی دی دغه چې کومه خبره ده ما کوله د دې خبرې ځان امانتګر ګڼي دا یې جرم دی دا یې ګناه ده دی دنن د دې خبرې نه تیر شي دی دنن د لکه دا نور چې د دې طالبانو پر ظلم او وحشت باندې کوم خاموش دي غلی دي دی دنن داسې غلی شي دی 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 خپلې خاورې د خپل اختیار د خبرې نه تیر شي او دی باچا خان او ولی خان په پا پاکستانی فریم ورک کې ریډیفاین کی زه په ګارنټي سره درته وایم د پاکستان په هر ټی وی باندې بم ناست دي او هیڅوک به دته اسم نه وایي خو د فریم ورک باچا خان یې ساتلی دی فریم ورک یې ولی خان یې ساتلی دی فریم ورک یې افغاني ساتلی دی فریم ورک یې پښتني ساتلی دی ځکه د هر طرف نه تر ګزار لاندې دی وخت کم دی خو یوې دوو خبرو ته چې دا ډېر زیات ضروري دي اشاره کول پکار ده له افغان کډوالو سره مونږ مهاجر نه ورته وایي ما مخکې د ولی خان حواله د دې دپاره ډېر بدترین سلوک روان دی او بیا دوی څه وکړي په دې کې د نسل پرستۍ دی ته ورسي چې هر پښتون چې کم دی هغه دوی په دې هغه کې چې دی تارچر کوي په پنډي او اسلام آباد کې د چې د کم پښتون کور دی کاروبار دی هغه دې ته مجبوره کړي دي چې رجسټریشن بکی بتې تی اخلي دا بتې چې دي دا په پاکستان کې بابک صاحب وي دا ټوپک سرکاري دی دا بتې هم سرکاري دي دا فتوی هم سرکاري دي دا چې دا څومره عمل دی دا ټول سرکاري شیونه دي دا او دا ټول د پښتنو خلاف استعمالي په دې باندې مونږ باید چې اواز پورته کړو د دې ریسیزم خلاف که دوی هلته پښتون د مزدور په توګه هم نه پرېږدي بیا به خبره په اباسین باندې کوو بیا به خبره پر تربیله باندې کوو اباسینو تربیله څه د سواد له ځنګلونو یو واخې د وزیرستان تر ځنګلونو او بیا د بلوچستان تر کرومایټو کویلو کویلې پورې هر څه د دوی په قبضه کې دي د پنجاب په قبضه کې دي دماکه وکړي په دماکه پسې ایف سی او فوج راسي بس هغه ته چاوڼۍ جوړه کړي او چې بیا کله خلک وایي چې اوسئ یا یو سیاسي پارټیانې اواز پورته کړي یا په اسمبلی کې اواز پورته شي بله وکړي په پولیسو باندې هم د دې دپاره حملې روانې دي مونږ ته یو په یو په دې شي هم غوسه ده که نه مونږ وایي پولیس او ولس که نه دوی ار سیویلین فورس انسټیټیوشن ختمول غواړي دوی ار صوبائی ډیپارټمنټ چې دی دا ختمول غواړي دوی پولیس دلته په پولیسو حملې کوي په بلوچستان کې په لیویزو حملې کوي هلته لوکل فورس لیویز دي په هغو حملې کوي هلته ایف سی پرته ده او دلته پاره ضلعه کې یو کرنل ناست چې دا ناست وي دا خلک د امن هیڅ تصور څوک نشي کولای امن نشته او د دوی د جرګو له مورځې د دې ډي سي د دې صوبادار د دې کرنل د جرګو له چې ورسې تاسو د امن د جدوجهد نه اټومیټیکلی ځان وباسئ دې له مزه یې خپلې جرګې وکاستئ نیشنلی جرګې وکړئ په کام کې جرګې وکړئ له کام سره کینئ دا څوک دی ډي سي جرګه مار نه دی صوبادار جرګه مار نشي کېدی کرنل جرګمار نشي کېدی دا د خلکو خپل یو کنونشنل آرډر دی د خلکو خپل یو د کنفلیکټ ریزولوشن خپل یو میکانیزم دی سرکار پاکستان له ما سره یوازې او یوازې په آئین باندې تړلی دی ما سره به د هغه مطابق خبره کوي او که نه یې کوي او دا جنگ روان وي دا دهشتګردي روانه وي پښتانه بچي وژل کېږي بې
بیا مونږ دا اکلرو چې دا سوشل کنټریکټ تر سوال لاندې راولو. دا به تر سوال لاندې راځي که زمونږ په دې چغو زمونږ په دې سپینه جنډه باندې امن نه راځي. بیا به پښتانه خامخا دا سوال کوي له ځانه چې آیا امن خو هلته پروت نه دی چرته چې بلوچ قام ولاړ دی. دا سوال به بیا کیږي. مشر اسفندیار خان یو وخت ویلی وو چې مونږ اوس یو ماډریټ کې عادت ناست یو، دا ریاست زمونږ خبرې اورېدلو ته تیار نه دی. مشر وې زه دوی ته وایم چې که ته د دې ماډریټ کې عادت خبرې اورېدلو ته تیار نه، له دې بعد چې کوم نسل را روان دی د هغې نسل خپو ته به پرېوځې، خو هغه به تا سره خبرو کولو ته تیار نه وي هغه خلک. دا سب بنیادی خبرې چې دي په دې اوسني وخت کې بالخصوص دې ته باید چې مونږ ډېر متوجه پاتې شو، ډېر سنجیده پاتې شو. دا د بندو لارو خلاف مونږ باید چې اواز پورته کوو. دوی پښتانه غواړي چې په اقتصادي توګه یې وځپي، دوی د پښتنو دا وړه بزنس کمیونټي غواړي په ایثار کې راولي. په افغانستان کې چې کوم یو انساني بحران دی او تر دې زیات په افغانستان کې د رسمیت سوال دی، دا خلک چې ناست دي دا لیجیټیمیټ خلک نه دي. زه آخري خبره کوم، اذان هم شروع دی. د عوامي نېشنل پارټي د یو کارکون په حیثیت، د باچا خان د یو پیروکار په حیثیت، هیڅوک هم د دا توکو له موږ نه کوي چې مونږ به یو ایلیجیټیمیټ لیجیټیمایز کوو. طالبان د دې سوال نه دا یو ایلیجیټیمیټ فورس دی، په زور راغلی دی، مونږ دا نشو لیجیټیمایز کولای. او دویمه خبره، مونږ امن دا اپریشن پکار دی که مذاکرات پکار دی؟ نه اپریشن پکار دی نه مذاکرات پکار دی. طالبان پاکستان دی، طالبانو دا انڈسٹری پای ته ورسی. ډیره مننه.